ملګرو راځو خیر دی په مزه مزه ورپکې نور واورئ زه د څومره دلته سیاسي او مذهبي جماعتونه دي د هغې مشران راغلي دي د هغې د زړه د کومې نه شکریه ادا کوم دلته د باجوړ چې څومره غیور خلک راغلي دي او زه ماشاءالله وینم تقریبا 90% نن ځوانان راغلي دي ماشاءالله تعالی زه د ستاسو هم د زړه نه شکریه ادا کوم ملګرو دا سپاسنامه د ستاسو ټولو د مشرانو طرف ما ته راغلې ده نو زما د باجوړ غیور قبایلو چې په دې کې څه څه لیکلي دي دا ټول د ستاسو نظارو قربان دا موزارو قربان او که نور څه درنه پاتې هغه هم راوړئ زموږ چې دلته کم دا اپوزیشن چونکې حکومت کې نه دی نثار باز بھائی ته هم راوړه چې دستانه هم قربان کړو زما غیرتمندو قبایلو دا شیزونه به کېږي دا ستاسو حق دی نه خو یې چې کوم دی ایم پی ای د جیبه راوړي او نه د وزیر اعلی د جیبه راوړي دا ستاسو د ټیکس پیسه ده دا د ستاسو حق دی په حکومت باندې چې په تاسو باندې به لګي انشاءالله تعالی او دا به انشاءالله تعالی د ستاسو رور په تاسو باندې لګوي انشاءالله تعالی ملګرو لړۍ مې کړې ورته چې پښتنو سترګو کې روب راشي غیر کې بهانه سړیتوب راشي تړې تړې به د ګریوان ووینې چې تا زلمي په لیونتوب راشي ملګرو زمونږ ځکه چې حضرت ابراهیم علیه السلام د ټولو نه اول د امن دعا کړې وه د هغې نه بعد د معیشت دعا کړې وه د رزق دعا یې کړې وه د صوبې یا د یو ضلعې د ترقۍ دپاره د خوشحالۍ دپاره د ټولو نه ضروري اول امن دی زم د قبایلي سیمې د قبایلي خاورې بچی یم نو چې په پښتنو باندې څومره پریشاني شوي دي څومره سختې راغلي دي څومره ستونزې راغلي دي دا ټولې ما په خپلو سترګو باندې لیدلي دي په دې جنګ کې زه رالوی شوی یم په دې جنګ کې ما خپل شهدا په دې لاسونو باندې راوچت کړي دي قبر ته مې کوز کړي دي د 2004 نه واخله تر 2026 پورې د دې اپریشن د وجې د دې ډرون اټیکس د وجې د دې جیټ تیارونه د بمبارو د وجې مونږ په زرګو جنازې کړي دي اوس هم کوو چې زه کله راغلم یا زما چې کله نامه راغله د وزیر اعلی دپاره تاسو خو کتل که نه چې د اسلام آباد نه خلک راغلل په پېښور کې پریس کانفرنس یې کولې زما قبایلو دا واورئ ګوره دا ولې ځکه چې 78 سال دا پاکستان مونږ ته په جهیز کې نه دی میلاو دا زما فیصله وه چې زه به پاکستانی یم کینې د چا هغه پلار هم په مونږ باندې خپله خبره نشي منلی ما فیصله کړې وه چې زه به پاکستانی یم دا پاکستان ما په خپله خوښه باندې خپل کړی دی نو ما ته خو نه د جرنیل د سرټیفیکیټ ضرورت شته نه د بل چا د سرټیفیکیټ ضرورت شته چې زه محب الوطن یم او که نه یم ملګرو 78 سال نه مسلسل د دې دغه سوچ و چې دغه قبایلو دغه پښتانه دا به مونږ محرومه ساتو دې ته به تعلیم نه ورکوو دې ته به ترقي نه ورکوو دې ته به خوشحالۍ نه ورکوو دې ته به همیشه د کاف نه د قلم په ځای د بې نه بندوق ښایو دې ته به همیشه وایو چې په پاکستان باندې سخته ده ټوپک راوچت کا
په پاکستان باندې سخته ده ځان شهید کا ځان قربان کا زه نن هم انکار نه کوم نن هم چې په پاکستان باندې سخته راشي زه به ټوپک راوچتوم چې نن هم په پاکستان باندې سخته راشي زه به قرباني ورکوم خو زه ستا د ډالرو دپاره نور خپل ځان نه قربانوم نه قربانوم نه قربانوم ملګرو چې چېرته وسایل دي که هغه مادري دي او که هغه قدرتي دي هلته چې کوم دي مسایل دي چې چېرته وسایل دي ملګرو ساوت ریژن ته وګورئ زموږ مسله ته وګورئ دا هغه ټولې ضلعې دا د قدرتي وسایلو نه د قدرتي ذخایرو نه مالامال دي چې زما سره وسایل دي نو ځکه دلته چې کوم دي مسایل دي خو دا وسایل زما دي دا وسایل د پښتنو دي دا وسایل زما د دې بچو دي دا وسایل زما د بچو د مستقبل دي په دې وسایلو باندې نن هم زه یم سبا به هم زه وم و انشاءالله ټول عمر به زما وي زه ورته دغه خبرې کوم دا خبرې زما د خولې نه اورېدلې دي دا علی نه دي اورېدلي چې کله زما نوم ایسا وزیر اعلی راغلو زه د سټارټ نه هم دا خبرې کوم ځکه خو په دې باندې سخته وه چې د قبایلو نه وزیر اعلی را روان دی دا خو به ټول قبایل دلته سره ودرېږي ټول پښتانه به دلته سره ودرېږي تاسو راسره ولاړ یئ سم ولاړ یم انشاءالله تعالی چې د دنیا ټول دولت رایوځای کي زما قیمت نشي لګولی چې د دنیا ټول طاقت رایوځای کي ما نشي لګولی انشاءالله تعالی ملګرو اوس دلته 22 غټې اپریشنې شوي دي 14,000 ورکوټې اپریشنې شوي دي امن شته دلته امن شته نشته ما درته ویل چې ملیټري اپریشن د یو خبرې حل نه دی ما خو پرېږده دلته په سټیج باندې ناست دا ټول قبایلي مشران ټول سیاسي مذهبي مشران د هر مکتبه فکر خلکو د اسمبلې په فلور باندې د اسمبلې د چت نه لاندې دغه فیصله کړې وه چې ملیټري اپریشن د یو مسلې حل هم نه دی خو نه چې کوم په اسلام آباد کې ناست دي دا چت خلک چې ټول پاکستان انسان سره قبضه کړی دی دې فیصله وکړه چې په پېښور کې یو بل اپریشن کوو زما غیرتمندو قبایلو دا ستاسو مشران تاسو ټول یو ځل بیا قرباني ورکړه د مامند خال چې کوم دي راووتل ورکوټې ولوی دواړه کلي راووتل دوی اپریشن وکړو ما ته اوس د دې خبرې جواب راکوي امن شته امن شته نو دلته بیا د چا د نه واده و چې تاسو پکې کړی دی دلته د چا واده ته دوی راغلی و د ټوپکو سره چې تاسو یې کولې اکتیس ہزار نه زیاتې فیملیز راووتې قرباني یې ورکړه کیمپونو ته راغلل د شین اسمانه لاندې شپې تېرې کړې شپې یې سبا کړې ګرمي یې تېره کړه یخني یې تېره کړه چېرته هو جرنیله خپل زوی خو یو ځل چې کوم دي کیمپونو ته راوله که نه یو ورځ یو شپه په دې کیمپ کې تېره کړه چې پته درته ولګي چې دا قبایل او دا پښتونه د کم درد نه تېرېږي ته خو د بند کمرو فیصلې وکړې په موږ باندې مسلط کې او بیا وتښتې ملګرو دا واورئ 15,000 روپۍ مې دې قبایلو ته الحمدلله ورکړې اوسه پورې چې سل عربه در باندې راکړي سل عربه به در کړم انشاءالله تعالی سل عربه نه چې زر عربه در باندې لګي زر عربه به در باندې لګوم انشاءالله تعالی خو دې جرنیلانو ته چې کوم په بند کمرو کې فیصلې کوي والله کم ورکم والله کم یو ویښته هم ورکم انشاءالله تعالی ملګرو